bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh zaim shakil khan shakil auta sugore jama al news angrezan zamung na pasamakh ki shu mung da angrezan na shat wali pati shu pangrezan ki dona der insaniyat te chita subah was padi video ke wai nai raja wal da video gore be dar sara yo so khabare makhi kom aw ba da angrezan video da aw ba ham da pakistan video gore raja wal da de angrezan da video gore ji sumra insaniyat te pake دغه کس نه په موټر سایکل باندې روانو او دغه بل کس ور لپ سایکل رالی او وی وهو نو دغه کس وس را پاسې دو او دغه نور پولیس ور لراله د پولیس والا دی پولیس والا یو واخه بل کس ور لا په غلطی کې رالی او هغه وهلو نو ګوره وس دا کس سر ایکشن کوي دغه رسته ولیدلی دی روای خستو او دغه کس روان دی او هغه کس فاته کې ورلی او لاس په خیر ورسو وکړو یعنی هغه په خیر داس کوي داس نه کوي نو هغه ورس په خیر وکړه د دې انسانيت ته ګوره چې هغه واخو او هغه وس ماف کو لکه دغه کس په دې کې انسانيت ته پیرغونیت پکې نه دی لکه څومره کلی انداز سره ورسره په خیر وکړه او امی دا کس واخلو او وس در سره د پاکستان یو د پاکستان د یو کس ویډیو شریک کوم راځي دا ویډیو هم وګورئ اوس د پاکستان د پولیس والا ګاډی روان دی او یو کس ور سره په موټر سایکل جنگ وکړي نو ګورئ تاسو به اوس وینئ دغه دی وی وهلو او دغه پولیس والا پسې را کوشي په دې کې انسانیت نشته اخلاقیت پکې نشته ګورئ ښه دغه څومره ډبوي څومره بد اخلاقي ورڅه کوي دا ورته نه وایي چې زه معاف شئ په غلطۍ کې دې موږ ووهلو خو هغه بس ویډه بولو انګریزان زموږ نه ولې سپیس ته وخاته سپوږمۍ ته وخاته په هغو کې انسانیت دی په هغو کې اخلاقیت دی چې هغه زموږ نه ډېر په ترقۍ سره روان دي او موږ ډېر شاته پاتې شو خو موږ په څه وجه بس چې څه غلط کار وشي په هغه باندې ډبول کوو لکه تاسو انګریز ویډیو وکته نو که ویډیو خوښه ویډیو د خپلو ملګرو سره مخکې ضرور شریکوئ زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک والو کړئ د ویډیو کتلو یو دهان من